تصور کې چې بې خوده د یو چا شو، تصور کې چې بې خوده د یو چا شو، بې خطر اوده په غی کې د بلا شو. تصور کې چې بې خوده د یو چا شو، بې خطر اوده په غی کې د بلا شو، او عشق تر دې را رسولی یو مرشده، عشق تر دې را رسولی یو مرشده، چې د در خاورې یې ښکل کړو نو په سا شو. مننه چې عشق تر دې را رسولی یو مرشده، چې خاورې د در ښکل کړو نو په سا شو، او مینتوب کې رسوایی د ژوند عذاب دی، مینتوب کې رسوایی د ژوند عذاب دی، عاشقۍ کې سکون دا وي چې رسوا شو. مینتوب کې رسوایی د ژوند عذاب دی، عاشقۍ کې سکون دا وي چې رسوا شو، او مونږ چې نه وینو یو بل نو جسم و جان یو، مونږ چې نه وینو یو بل نو جسم و جان یو، مونږ چې یو بل ته نږدې شو نو جدا شو. او وس وصال ته غاړه نږدم هجر سم دی، وس وصال ته غاړه نږدم هجر سم دی، وس مینې په سبا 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 شو. مننه ډاکټر صاحب. وس وصال ته غاړه نږدم هجر سم دی، وس مینې په سبا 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 شو. او شعر دی ډاکټر صاحب، زمانه زمونږ نه نور مظلومان څوک دي، زمانه زمونږ نه نور مظلومان څوک دي، خپل غزل ته چې په خپله په ژړا شو. زمانه زمونږ نه نور مظلومان څوک دي، خپل غزل ته چې په خپله په ژړا شو. مننه. او مونږ پیرون ته د دې وخت سرونه خم کړه، مونږ پیرون ته د دې وخت سرونه خم کړه، مونږ هم لاړو ګمراه د لا اله شو. مننه. او مقطع ده چې قلندره ډاکټر صاحب مقطع قلندره په ساګر کچکول نسکور کړه، هغه قلندره مونږ د شور نه وارخطا شو. ډېره مننه. ایمان ورپکې نو مسلمان نو شاید، ایمان ورپکې نو مسلمان نو شاید، قاتل د انسانیتو نو انسان نو شاید. مننه. ګمان د ایمان زیان دی، دا متل دی دا منمه، ګمان د ایمان زیان دی، دا متل دی دا منمه، هغه زما په مینه بدګمان نه و شاید. مننه. او پیغمبر صاحب زړه چاو د انتظار مې او قاتل اداګانې، زړه چاو د انتظار مې او قاتل اداګانې، افسوس چې حیرانۍ ته مې حیران نه و شاید. مننه. خادم صاحب شعر دی چې جهان پیدا کړی د یو مخ له برکته، جهان پیدا کړی د یو مخ له برکته، که نه وی کائنات کې به جهان نه و شاید. مننه. او دیدن که د اشنا مې په بدله د سر کېدلو، دیدن که د اشنا مې په بدله د سر کېدلو، خو مینې لیونۍ ته دومره ګران نه و شاید. مننه. او هر څوک د زړګي د تل نه ما ټپې کولې، هر څوک د زړګي د تل نه ما ټپې کولې، خو ستا د لوري ګرانه یا قربان نه و شاید. مننه. او ما ویل ته به زما شې زه به ستا شمه جانانه، ساګر صاحب ما ویل ته به زما شې زه به ستا شمه جانانه، د زړه کې مې د دې نه لوی ارمان نه و شاید. مننه.
او هغه چې په اسلام آباد غوښتو له خدایه، هغه چې په اسلام آباد غوښتو له خدایه، او هغه زمونږ د زړونو ترجمان نه و شاید. مننه. او همدرده که دوه زړونه په اسانه یو کېدلی، همدرده که دوه زړونه په اسانه یو کېدلی، نو بیا خو به په مینه کې هجران نه و شاید. ډېر مننه.